دا میکسویل گلونہ ویل پلان میکسویل میکسویل چې کم ډېر زبردست سره وګړه لکنه او د افغانستان پرمانو باندې یخ یو بواړه ولی یو میکسویل چې کم دی په افغانستان باندې درون ثابت شلو جی وې پیرغون چې کم دی ډیر زیات ظالم کنه خو په ګوډه خپل باندې چانا میچ نه دی ګټلې آسٹریلیا زنده آباد میکسویل پایند آباد میکسویل چې کم دی ځان له افغانستان نه میچ وګټلو یعنی هغه میچ چې کم دی د افغانستان په ګټه کیو په 91 رنز یو کلړن او 2 او میکسویل چې کم دی 201 رنز وهل او د افغانستان چې کم دی دغه میچ وګټل بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتن کو تاسو بیګا میچ کتلې وی چې افغانستان ګټلې میچ بیلو جی په 91 رنز باندې 7 کلړن د آسٹریلیا چې کم دی اوټ شو افغانستان ته 291 رنز کړو دغه نه پس میکسویل او درېدو او 201 رنز یو کړل او مې چې فضل نماندی د افغانستان نه وګټل او پاکستان د پاره چانس هم پیدا کوجی څنګه کو دغه میچ تر بیګه افغانستان ګټل وی نو پاکستان د به بیخي لک چانسو بیا به افریقی خامخا د افغانستان نه میچ بیلل او چته بیګه افغانستان ګټل وی نو بیا افغانستان د افریقی نه هم ګټل شول نو اوس چې کوم نه پاکستان او نیوزیلند ته ډبل چانس دی جی قدرمن کتون کو د افغانستان ولا چکم دی ته وخت نه مخ کی چکم دی سلیبریشن کولو اغمستین کولې کنه چې کله ست کې لړن اوټ کړل نو دی ویل چې دا میچ مونږ وګټلو جی دوی بیا لوبه کولې دوه کې چونه ولخه آسان ډراپ کړل جی دا غینه پس به میکسول سیټ شلو او په ګوډه خپل باندې میچ وګټلو او دې ثابت کړل چې کرکټ کې هر څه کې دی شي جی افغانستان ګټل میچ پیللو دا د قدرت یو نظام دی جی دې ته لوبه ویلې شي دې ته کرکټ ویلې کیږي جی د افغانستان پرمانو باندې چې کوم دی بیګا میکسویل یخ یو بواړولې قدرمن کتون کو افغانستان چې کوم دی چې کله پاکستان نمې چې کوټی نو د خلک چې کوم دی د افغانستان بیا ویډیوګانې کوي سپکل پاز استعمال وی جی تاسو به کتلی کنه مخکې دغه رنګ شی ویډیو دی اوس چې کوم دی پاکستان عوام دی په دې خوشاله چې افغانستان دغه میچ بیل زکه چې پاکستان ته چانس میلاو شلو دې په وجه باندې پاکستان د پاره خوشاله دی دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ ډیره مهرباني